السلام علیکم زے توس قربا سہیل وزیر ننی مشرا گلمان پشتین په اسلام آباد پریس کلب کې موجود دی اکثر خبرې کی اول همیش د ته دغه ډیماند کی دغه پیلوه ته کی دی خوندوار شعر آغاز وکړ غنه بعد به یو وړ یو وړ پښتنه ونه کی قربان ډیر مانا سہیل صاحب ټول ملګری ته سلامینه کتین کی تار بدین کی ته سلامینه یی چې پښون هم د خپل کام يم هم بمرم د کام سرا تر هر سنگر تر هر ډګر به زم د کام سرا هی چاته بسر ټیټ نکړم نه څو نه بډار سم واده مې د پکوران لسونګ دم د کام سره په ویرا د زندان یا دار مې څوک تم کوي نشي بیخي بی اندازې مین لرم د کام سره په هر خوشحالي د کام لزړنه خوشاله غم خو خدای گوا شریک يم په هر غم د کام سره وزیر ګلمنه د افغان پننګ د مرسم لمرک پس چیا دیګم چم په چم د کام سره ډیر مننه ډیر شکریا یو پښتنه دنه کی وړي کی غونډه چې د نن پریس کانفرنس او شای حکومت یو ور بیا توستای مذاکرات د واد کړای دی ته په کوم نظر سره وته کسه چې دا مذاکرات کامیاب شي کنه هغه مخ کې غونډه وبیا چې مو دوه اسي یو ټیم پسای دی د مذاکرات په اړه شخو مشر منظور پښتین علي وزیر مسندور ټول مشرون خپل مکف واضح کا مشتا په چار هنه دوچ په پوسا یا مش داسې خبره وکي چې مش په شان نظر وته کسه یا په بده خو د مشرون کور دی خو به هر حال مش د خبرې خالکی مش د امن ته او ژوند ته وصوله تکایل خالکی مش غوړي چې دغه مسله مسائل د خبرې د لیارې حال شي نوی خالک دل یو ټوله د نیو ته واضحه دو چې په میژ د ظلم انتها شوی دو بلکې نور هدا میش سره ظلم جبر یا په غاره رنگ راوندای بیا هم میش ته چې د حکومت د طرفه د خبرې او د مذاکرات افر وشي میژ غه ته هرکلای یي میژ غه ته شرغلاس کی وته ویلکم یي ځکه چې میش غوړي چې د مسله مسائل د خبرې د لیارې د مذاکرات د لیارې حال شي که هر څومره د ملک او د عوام په منځ قانون آیندای خو بیا هم دغه بار بار د مذاکرات خبره کو نو میش دنیا ته دا وشای چې میش د خبر نه د مذاکرات نه په څړکی دین کې نه بلکې میش غوړي یا میش غشتنه د دوه جدا مسله مسایل ده د خبره د لیارې حال شنو د مذاکرات ان شاء الله ورحمن خدای دنه وو کو چې د تیر مذاکرات غوندې حکومت د سه نخوال جوړ کو یا د سه ملګری گرفتار کو یا نه را ټارګټ کیلینګ وشي خدای دا وو کو چې د مذاکرات په شاته طریقه او په منظمه طریقه سره سره ورسی او د میش مسله مسایل حل سبب وګرځي مننه ډیره مننه شکریا